야. 점니야? 어, 가지. 또 보다 나가가. 빠즈마까? 아까 봐도 와요. 와이. 그래도 비가 뭐냐 두바서 다 타면 백미다 가가. 가가가. 간지 다루지 긴가 다카리. 아? 다루지. 다루지 보이네. 아, 와. 고마워. 잠깐 봐. 그래. 됐어. 나이 미스 백 미디 더 머치 키다 더 파스 백 모 파타 자기 다세 아 다세 카도 파 아 카도 카 산비리 아 와 더 먼디 다 기나 타 포소 카치 다 감데 카 하디다 하지 테 잔 모 타타 야스 파 아가 무 두어스 사이디 아 야 자자다 데디 하디 데디 아살라마 알라이 마마 하리 Я не знаю, что это. آخه زستا څه کېدا یاره دې دا ما کور وای دا و دا ولی بیمار و نه نه جی دا بیمار نه و خو بس هر وخت به می د خزی او د مور جګړې نو بس هغه خیر به زخر خوړه بس مړ شو زال تعالی دې تاسو له صبر در کی کور کې دولې هی جنگیږي نو خدا خواخ یو د انګور نه دی دا دواړه داسې لوخي دي کنه چې دا په هر کور کې جنگیږي سلام علیکم جی وعلیکم السلام کینا چم نیا کینا یو دواب پا جمع کو شاید لیو بخی لما کشدانو مشدانو تاسو خوبا ما نپی جنی های های خوزا چا پی جنزم اگا وست پا دی دنیا کینا ما سر دیر زیادت مینوا کسنگ چمنیا آخان جی صحیح خبر ہے زما خو وسره جی په خیا زانه وا تاسو یقین وکي د مرګ نه دوه ورځې وړاندې مونږ ټوله سپه پټې د پون باندې خبرې کړې کسنگ چمنیا آخان جی دا سبا کواس کې چا سره د ټلیفون باندې خبرې کړې کور دې وران شه دا خو زنانه مړه ده کنه زنانه مړه ده ودے تے کو لان کنا تا خو وی تے سڑے دی یانہ نو تے سڑی دے او سڑے مر دی نو تو خان ابا دا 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 کدے دا زما اصل کی اجی سے بخپ نہ سی زما دا خاون سگ مینا یارے کا نو خاون خوزے ما نہ مزا تا خودے پیخ بنیا دو بس ارز کے تما تا خطاز گو دے زنا نہ مزا دا ودا کے خاون وای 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 Ой, Козьмо, да?